چلو شو چلو دمه چولا مان و سیشته چلو کې خو در پلنګ به د سټاپ کې یی کم نه سټاپ کې سټاپ کې بټن کې سټاپ کې شو چلو له بیا راو وځي چې به و بیا صدا و وسې ز سټاپ هم ګوره وته سټاپ کې تو خو منځو له ګول چې ګول بچو نو امبلادي وال ها میراغه دا غا خو نه کم له مستاپ کې نه ولا نه دا دا دې د سټاپ کې سټاپ تو کی بلا کیا سی مجھے ترے کر خبری خالی کو پس مون دخول جین دو خوب تو دغه سیټ بنی دغه بیڑا جی کیا بغیر والا پہلے میں بہتر اس کو پٹھان کیا ہو گیا Thank you.
Thank you.